اوبه او انرژي د هیواد د ځان بساینې دوه توکي دا دوه مهم توکي چې د افغانستان خلکو لپاره حیاتي ګڼل کیږي او په مدیریت سره افغانستان ځان بساینې ته رسیږي افغانستان چې د طبیعي سرچینو له اړخه غني هیواد ګڼل کیږي خو د دې هیواد طبیعي سرچینو څخه نور هیوادونه ویل کیږي ګټه اخلي او افغانان لا تر اوسه پورې بیا اړتیامند دي په اوسنیو او عصري توکو سمبال نړۍ کې د افغانستان پلازمینه ځینې وختونه توره تیاره تجربه کوي انرژۍ کمښت له امله پانګوال نشي کولی په افغانستان کې پانګونه وکړي او خلک هم بیا بېوزلۍ او بیکارۍ څخه کړیږي د انرژۍ په برخه کې د افغانستان ځان بسیا کېدو لپاره پلان څه دی آیا ماستر پلان تر اوسه پورې برابر شوی که دی چیرته دی له خپلو داخلي سرچینو څخه د انرژۍ د تولید په برخه کې څومره ګټه پورته شوې ولې د افغانستان اوبه نه مهار کیږي بندونو جوړېدو لپاره منظم پلانونه شته او که نه سلامونه وخت په خیر د نن مناظرې کې دا او ورته نورې پوښتنې د اوبو او انرژۍ وزارت له سرپرست عبداللطیف منصور څخه پوښتم منصور صاحب ډېر ښه راغلاست اریانا ټلویزیون ته په تالار کې ناستو قدرمنو مېلمنو تاسو ته هم ښه راغلاست وایم مننه وزیر صاحب غواړم بحث پیل کړم له دې څخه چې افغانستان هغه هیواد دی چې د طبیعي سرچینو له اړخه غني هیواد ورته ویل کیږي اما د دغه غني هیواد دغه سرچینې ویل کیږي په سمه توګه مدیریت سوي نه دي لا تر اوسه پورې هم افغانستان له طبیعي سرچینو څخه ګټه نه ده اخیستل شوې افغانستان نورو هیوادونو ته اړتیامند دی پلانونه څه دي بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین تر هر څه دمخه ستاسو او د دې مناظرې ګډون کوونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو او تاسو نه مننه کوم چې موږ ته دعوت راکړو څو د افغانستان په دې دوو حیاتي بخشو کې موږ تاسو سره خبرې وکړو او زموږ هیوادوال د هغو نه معلومات ترلاسه کړي ستاسو د سوال په جواب کې دومره باید موږ ووایو دا واقعیت هم ده چې افغانستان په قدرتي لحاظ باندې ډېرې ښې منابع لري او له هغو نه هم د اوبو په بخش کې او هم د انرژي بخش کې کامله استفاده نه ده سوې استفاده به سوي خو لکه څرنګه چې پکار ده او څومره زموږ د دې ملت او زموږ د دې خلکو غوښتنې دي هغه ته رسېدګي نه ده سوې د هغه لاملونه په افغانستان کې 40 کلنې جګړې دي او که حکومتونه راغلي دي هم داسې حکومتونه راغلي دي چې هغه مستحکم نه وو او بعضې داسې حکومتونه راغلي وو چې هغه په خپله اراده باندې نه وو ابتکار یې نه درلود نو په ځکه هم په دې دواړو بخشو کې کار نه ده سوی موږ په افغانستان کې داسې ښه قدرتي منابع لرو چې له هغه نه موږ کولی شو که چېرته موږ هغه منابع په کار باندې واچوو مثلا بندونه دي باد ده ګاز ده او سکاره دي ډبرو سکاره دي پوښتنه هم دا ده منصور صاحب چې د خلکو په ذهن کې هم ګرځي افغانستان دومره طبیعي سرچینې لري اما نن ورځ افغانستان د انرژۍ د کمښت سره مخامخ دی ولایتونه پر ځای پرېږدئ پلازمینه کابل لا تر اوسه پورې وګړي په منظمه توګه باندې برېښنا نه لري او دی ویل کېږي چې د انرژۍ کمښت د دې لامل شوی چې خلک پرچوي تجربه کوي نو همدې ته ما اشاره کوله اولا باید موږ دا تشریح کړو چې موږ له دغو منابعو نه څومره انرژي او برق تولیدولی شو دا ما ورته اشاره وکړه دا 4 منابعو کې چې ابتدایي سرویس شوی دی تقریبا تر 11,000 میګاواټه برق موږ تولیدولی شو اما دا چې اوس دې ته کار نه ده سوی یو خو به د سابقه حکومتو هغه پلان به نه و او بل یې هغو اتکا کړې وه په وارداتي برېښنا باندې دا هم زموږ دپاره یوه مسله ده ځکه چې هغه مصارف چې کوم موږ په هغه برېښنا باندې لګولي چې موږ یې اوس تاجکستان ازبکستان ترکمنستان او ایران نه اخلو که هلته پلان ګزاري هم داسې سوی وای چې موږ د خپلو منابعو ته مخه کړې وای نو یو خو به دا و چې موږ به خودکفا وو او بل به دا و چې دا به موږ له خپلو منابعو نه استفاده کړې وه او بل به موږ کنټرولوله خپل برق به هم کنټرولوه منصور صاحب تاسو اشاره وکړه چې
تاسې څېړنې ښکاره کوي که له طبیعي سرچینو څخه استفاده وسي 1.5 میګاوټه برېښنا به افغانستان تولیدوي. دا څېړنې د پلان هم ترسره شوی، دا سروې چیرته سوې، له چا سره شریکه شوې، څه مو ورته کړي؟ دا زموږ د اوبو انرژي وزارت زموږ تخنیکي ټیم چې ده هغو مطالعات کړي دي. بیا د دغو دپاره موږ 5 کلن پلان جوړ کړی ده چې موږ دغه پلان تدریجا باید تطبیق کړو، د هغه دپاره امکانات پیدا کړو. خو تاسو ته بهتره معلومه ده او دنیاوال هم پوهېږي، زموږ هېوادوال هم پوهېږي چې اوس دومره امکانات نشته چې موږ په یو وار باندې دغه ټول شیان تطبیق کړو او په یوه ورځ باندې یا په یو کال کې موږ د دغو منابعو نه دومره استفاده وکړو چې زموږ د خپلو هېوادوالو هغه مشکلات په دې باندې حل کړو. البته پلان زموږ ډېر ښه تدریجي روان ده او موږ ترې مطمئن یو. درست د پلان تاسو 15 کاله وخت تاسو ورته ټاکلی د پلان ته له کوم کال څخه دا وخت ټاکلی شوی چې افغانستان خلک پوه شي چې 15 کاله تر کوم وخت خلاصیږي؟ موږ تقریبا د افغانستان اسلامي امارت په راتګ سره موږ بیا په دې باندې کار وکړو. خو اوس خو 3.5 کاله د اسلامي امارت را تېر شوي دي، د پلان خو 3.5 کاله تېر شوي، موږ د هغه پلان مطابق موږ تاسو ته وضاحت کولی شو چې موږ واده کړی وه، څه بعضې شرکتونه و خارجي هغه راغلي وو، د هغو سره بعضې چې عملا موږ کار په هغو باندې شروع کړی ده. د هغه باندې 2.5 میګاواټه موږ له یو شرکت سره تفاهم لیک امضا کړی ده او نتیجې ته رسېدلي یو. دا پرون هم اقتصادي کمیسیون کې چې غونډه وه او دغه موضوع باندې بحث وسو او د هغه منظوري ورکړل سو. همداراز 2.5 میګاواټه تر 200 به شي. د واویا ترکي کمپنۍ سره موږ په هرات کې د برق د طریق نه د باد له طریق نه چې برق تولید کړو، له هغه سره موږ مخته تللي یو. قرارداد چمتو ده انشاءالله. موږ په تخنیکي موضوعاتو باندې بحث کړی ده او نتیجې ته رسېدلي یو چې اوس قرارداد امضا کړو، په دې اونۍ کې شاید هغه هم امضا شي. همداراز بل شرکت هم ده چې هغه بیا له هرات نه تر فراه او نیمروز پورې تر 100 میګاواټ پورې هغه برق لاین کشي ده. په هغه باندې دغه پلان هغه د تطبیقیږي. عملي چارې موږ د تاسو ولیدل په سروبي کې موږ 10 میګاواټه هغې ته راګرځم د انرژۍ هغه بېلابېل برخې چې د سولر او ګاز او غاز څخه تولیدېږي. آیا افغانستان د انرژۍ په برخه کې ماستر پلان لري؟ هو، ما خو مخکې درته چیرته دی دا ماستر پلان؟ چا سره شریک شوی، تدوین شوی، برابر شوی، لیکل شوی بڼه باندې شته؟ نه، موږ خپل وزارت کې جوړ کړی ده او موږ له یو څو یو چینایي کمپنۍ و یو له هغو سره هم شریک کړی ده چې هغه غني شي او د هغه کوم جزئیاتو کې یو خامي موجود دی هغه اصلاح کړو او سته هغه پلان موجود ده زموږ سره په وزارت کې ده. یعنی اوس تاسو د دې په خاطر چې هغه مطالعه شي د چینایانو لخوا څخه ورلېږلی مو دی؟ موږ هر څوک چې راغلي دي او موږ کمپنۍ خارجي کمپنۍ راغلي دي که داخلي سرمایه‌ګزار راغلی موږ دغه پلان ورسره شریک کړی ده او هغو ته مو ورکړی ده چې په دې مطابق موږ او تاسو ځو. فکر نه کوئ چې مهمه دا ده چې د افغانستان ولس پر دې باندې پوه شوی وای، دا علني شوی وای دا ماستر پلان ستاسو چې د هغې پر اساس باندې قدمونه اخیستل شوي وای، افغانستان د انرژۍ په برخه کې ځان بسیاینې ته رسېدلی وای او افغانان د دې شاهدان وای؟ نو پلان خو موږ بارها په خپلو مصاحبو کې هم دا خبره ویلې ده چې عام خلک پوه شي چې موږ پلان لرو. د پلان مطابق څه پکې مهم ټکي په دغه پلان کې شامل دي ځکه افغانانو ته که تاسو ووایئ؟ مهم ټکي په هغه کې یو له دغو منابعو نه استفاده کول دي. بل په افغانستان کې غټ مشکل دا ده چې موږ لاین کشي چې ده چې د افغانستان تقریبا موږ ورته یو پلان لرو چې دغه لکه څرنګه چې حلقوي ده چې یو سړک تاو شوی ده او موږ همدغسې یو لاین میشن وکړو او په هغه باندې کار وکړو او عملي کار پرې وکړو او بیا له هغه طریقه زموږ ستونزې حل کېدلی شي. اوس کله کله په افغانستان کې دا مشکل هم ده، موږ سرمایه‌ګزار را دعوت کړو یا مثلا خپله یو ابتکار په کار واچوو، موږ بیا دلته هغه سب سټیشنونه نه لرو چې موږ دغه برېښنا جذب کړو او بیا یې په عادلانه توګه باندې توزیع کړو. د دې لپاره هم موږ پلان لرو چې کوم قراردادي راځي او که افغان سرمایه‌ګزار وي یا خارجي، نو په هغه باندې څومره موږ په دې باندې تمرکز کوو چې موږ باید انرژي تولید کوو، همدغه موږ تمرکز کوو چې سب سټیشنې جوړې شي، لاین کشي وشي په افغانستان کې. یو پوښتنه چې ډیری د افغانانو په ذهن کې دا اوس ګرځي هغه دا ده چې
د افغانستان د خلکو پیسې بیرون ته ځي، برق واردېږي او پیسې تاسې کال په کال ورته ورکوئ یا میاشت په میاشت ورکوئ نورو هیوادونو ته. آیا د دې لپاره څه کوئ؟ آیا دې ته کار شوی لا تر اوسه پورې دا په دې مو طرحه جوړه کړې چې افغانستان دغه پیسې نور بیرون ته ولاړې نه سي، په افغانستان کې دننه سرمایه ګزاري پوشي، دا د دولت وکړي دا سرمایه ګزاري؟ تر هغه وخته پورې چې موږ خپله د افغانستان حکومت یا نظام په دې باندې قادر کېږي چې موږ دلته خپل منابع په کار باندې واچوو، تر هغو پورې اړینه ده، اوس قرارداد شوی ده، موږ به هغو ته دغه پیسې ځکه ورکوو چې بیا خو دغه برق به هم نه ایښي دا اوس ته. نو دا زموږ هم او د افغانانو هم هیله ده چې موږ دومره ډېرې پیسې باید خارج ته ور نه کړو. نو مخکې خو ما درته اشاره وکړه چې که پخوا داسې یو ښه پلان جوړ شوی وای چې دغه پیسې چې د کال تر 300 میلیونه ډالرو پورې موږ خارج ته ورکوو، که دا زموږ په خپلو منابعو باندې دلته مصرف شوی وای نو اوس به دا پیسې خارج ته نه تلې. منصور صاحب، د افغانستان څومره پانګه د وارداتي برېښنا له اړخه بیرون ته ځي؟ په کال کې تقریبا تر 300 میلیونه ډالر پورې موږ هغو ته لکه تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان، ایران ته موږ د وارداتي برېښنا هغه ورکوو. یعنې د یو بېوزله هیواد وګړي چې د 300 میلیونه ډالره پانګې د کال نورو هیوادونو ته ځي د برېښنا له اړخه. مننه. ویل کېږي دغه هیوادونه چې تاسو ته د بیرته د برق درکوي دا د افغانستان له طبیعي زیرمو څخه استفاده کوي، ځکه د ځمکې لاندې زیرمې چې دي هغه مرز نه پېژني، هغه د ځمکې لاندې دی، هغه نورو هیوادونو ته هم ځي. دا دقیق ده؟ نو دا خو تاسو ته معلومه ده چې هغه له کوم شي نه استفاده کوي، هغه د هغه ملک په جغرافیه کې هغه اوس ورنه استخراج کوي او یا مثلا دوی ګټه ترې اخلي، نو دا اوس د هغو ملک بلل کېږي، دې کې شک نشته. اما دا چې طبیعي توګه باندې او دا رګونه دي په ځمکه کې او دا د یو هیواد او د بل هیواد سره تړلي دي، نو دې کې شک نشته چې له دې نه به هم کمه استفاده کېږي. د افغانستان له هغه زیرمو لاندې چې کوم ګاز ده یا تیل دي له هغو نه به هم استفاده کېدلی شي. منصور صاحب، آیا تاسو په دې باندې هم فکر کړی چې د افغانستان طبیعي زیرمې چې دي که چیرې دې ته کار وشي محیط ته زیان نه رسوي؟ ځکه یو باور دا دی چې د زغال سنگ چې دی دا محیط خرابوي او نه باید دې نه استفاده وشي. دنیا تقریبا تر اوسه پورې لګیا ده، ورنه استفاده کړې ده، زغال سنگ نه استفاده کړې ده او له نورو داسې منابعو څخه هغوی استفاده کړې ده. او چونکې اوس دنیا پیشرفت کړی ده او پخوا به دغو مثلا داسې غازیات په یغو نه وتل چې هغه به په محیط زیست باندې اثر کاوه. اوس همدغسې ماشینونه راغلي دي چې که له دغو نه استفاده کېږي هغه کنټرول کوي، ګاز او بخار او هر څه کنټرولوي، وسایل ورسره راغلي دي. زموږ یقین دی چې هغه ورسره استعمال شي بیا په محیط زیست باندې دومره تاثیر نه کوي. مننه. لنډه دمه. بیا هم ښه راغلاست. انصور صاحب، فکر نه کوئ چې افغانستان بیا په دې برخه کې ګاز لري او همدارنګه باد دا ډېر ښه تمامیږي، نظر د زغال سنگ ته محیط نه خرابوي او انرژي ښه تولیدوي؟ نو موږ به د پلان مطابق ګورو به چې کوم یو کې سرمایه ګزاري اسانه ده او اسهله ده او کوم نوعونه موږ زر ګټه کولی شو هغه ته به ترجیح ورکوو. که هغه زغال سنگ د کېدلی شي هم په څنګ کې موږ باید همدغه مشینري ورسره استعمال کړو چې هغه محیط زیست ته تاوان ونه رسوي. درست. د ګازو څخه د انرژۍ د تولید په برخه کې پلان څه دی؟ موږ تقریبا 2 کمپنیو سره غږېدلي یو چې هغه له ګاز نه او انرژي تولید کړي، خو متاسفانه چونکې د ګاز بخش چې د هغه د وزارت پټرولیم سره ده او په هغو کې دومره معلوماتونه له موږ سره نه وي چې مثلا څومره موږ استخراج کولی شو او په کومو ساحو کې ده. په کومو ساحو کې چې ګاز تشخیص شوی ده او هغلته موږ اوس هم قرارداد لرو په شمال کې تقریبا 40 میګاواټه موږ اوس هم له ګازو نه برق تولیدوو. نو که هغه او موږ او معدن وزارت مشترکاً په دې باندې موږ کار کوو، سره کینو او یو تفاهم لیک موږ د دوی په مابین امضا شي
او دوی بیا له موږ سره هغه معلوماتونه شریک کړي، د هغه په اساس بیا موږ سرمایه ګزاران دعوت کړو، هغوی جوړې ته ولاړ شي له ګاز نه استفاده وکړو. درست. یعنی افغانستان اوس مهال د ګاز څخه د انرژۍ د تولید په برخه کې تولیدات لري یې ډېر کم. څومره چې موږ اورېدلي دي یا مثلا د پټرولیم وزارت دغه ارقام ښیي چې موږ په افغانستان کې دومره ګاز لرو، له هغو نه کافي استفاده نه ده سوې. یعنې د برق په بخش کې هغه باید اکتشاف وکړي او استخراج وکړي او موږ سرمایه ګزاران ورته را دعوت کړو تر څو له دې نه موږ انرژي تولید کړو. منصور صاحب، تاسو اشاره وکړه د سرمایه ګزار یا د پانګوال دعوت او دلته په افغانستان کې پانګونه ترسره کول. څه اسانتیاوې تاسو په پام کې لري یو پانګوال ته چې هغه زړه ښه کړي راسي افغانستان کې پانګونه وکړي؟ تر هر څه پانګوال ته مهمه د خپلې سرمایې هغه تامین ده او حفاظت. موږ چې څومره له سرمایه ګزارانو سره غږېدلي یو، اوس په افغانستان کې د سرمایه ګزارانو هغه خپله سرمایه چې ده، که هغه نقدي وي، که هغه جنسي وي، که هر څه وي، هغه ډېره محفوظه ده. او موږ ته بار بار موږ هغو ویلي دي چې موږ دلته راغلي یو، موږ مطمئن یو. مثلا یو څه وخت که په بانک کې محدودیتونه وو په اوله مراحلو د افتتاح کې، هغه اوس لرې سوي دي. هر سرمایه ګزار کولی شي چې دلته راشي، له خپلې سرمایې نه په ډېر آزاده توګه او پر امن طریقه سره هغه استفاده وکړي. نو دغه یو چې دغه سرمایه ګزارانو باید دلته سرمایه ګزاري کړې ده، دغه اطمینان د نورو هیوادو په پرتله باندې دغه هیوادوالو ته او سرمایه ګزارانو ته یو ښه خبر ده چې هغه راشي په افغانستان کې دلته جدي سرمایه کې به سود نه وي، هغلته به جریمې نه وي. دغه ډېر غټ هغه اسلامي امارت چې قایل شوی ده چې سود نه اخلي، ترې جریمه نه ترې اخلي او سرمایه دې محفوظه وي. او هغه مثلا که بعضې جایو کې ده چې موږ اورو که خدا نخواسته د یو سرمایه ګزار سرمایه په یو بانک کې له مابین نه ځي، خو بس ساتي خو بیا حکومت ورته وایي هغه د خو یو حادثه پیښه شوه. اما په افغانستان کې چې موږ معلومات لرو په دې بخش کې هغه بیا حکومت هغو ته سرمایه بیرته ورکوي، بیا یې ورکوي چې هغه د سرمایه تللي هم د هغې ورته ویلي دي چې موږ د تاسو د امانت بیا هم درکوو. د اسلامي امارت پالیسي دا ده چې کورنۍ تولید ته ډیری کار ترسره شي، ولو که څه فشار هم وي. اوس مهال پلان څه دی چې کورنۍ تولید د ملاتړ لپاره د اوبو او انرژۍ وزارت مخصوصا څه کوي؟ په مجموع کې د افغانستان اسلامي امارت اعلان کړی ده، ټول هیوادوالو ټولې ادارې په دې مکلف کړي دي چې تاسو اول که استفاده کوئ له کورنۍ تولیداتو نه باید استفاده وکړئ. او په عین حال کې د اوبو او انرژي وزارت موږ هم دې ته متحد یو، موږ به په دې باندې کار کوو چې موږ خپل هیوادوالو ته کورني تولیدات په دې بخش کې آماده کړو. مثلا موږ وکولی شو چې نور موږ له دغو بلفو له دغو شیانو چې له خارج نه واردېږي باید موږ دلته په داخل کې دغه جوړ کړو او هیوادوالو ته یې په لاس ورکړو او ښه په معیاري توګه باندې. همداراز موږ له څو کمپنیو سره خبره کړې ده چې تاسو ګورئ په کابل ښار کې او په ولایتو کې زموږ د برق میټرونه چې دي دا پخوانی سیستم ده، نو دغه معیاري شي او دا دلته فابریکې جوړې شي او دا میټر یې هغو ته ورکړل شي او هغه ښې معیاري هم وي او په هغه کې د غلا هم څه گنجایش نه وي او شفافیت هم کې موجود وي. نو موږ په دې لپاره هلې ځلې کوو. موږ برېښنا عمومي ریاست په دې خبره باندې سره متفق شوي یو چې باید موږ هم دغسې یو کار ته مخ. درست. افغانستان څومره برېښنا ته اړتیا لري؟ دا وړاندوینه شوې؟ موږ که یو ښاري زندګي ده، ښاریاتو ده، یو ورسره د اطرافو دا ټول ټال که موږ راواخلو موږ 10,000 میګا واټه برق ته ضرورت لرو، تقریبا 10,000 میګا واټ. څومره اوس مهال بیا شته؟ اوس په افغانستان کې 1,000 میګا واټه برق هم نشته چې موږ ورنه استفاده کوو. 10,000 ته اړتیا لرو او 1,000 میګا واټ تقریبا اوس څه وارداتي ده، څه زموږ بندونه دي او چا داسې کم هغه جوړ کړي دي، تقریبا 1,000 میګا واټه ده. یعنې 9,000 میګا واټ موږ ضرورت لرو، اړتیا چې موږ هم اطرافو ته ورکړو او هم یې ښاریاتو ته ورکړو او په هغه کې بیا دا پرچاویان هم نه وي.
صاحب څه کوئ 9000 میګاواټه د تولید لپاره بالاخره څه کوئ؟ ډېر غټ ارقام دی 9000 میګاواټه. انشاءالله چې همدغسې دا نظام وي او امنیت وي او دغه عزم وي دا به انشاءالله پوره کېږي. څومره وخت به پرې لګېږي؟ نو دا طبیعي ده چې وخت خو به خامخا ځکه پرې ولګېږي چې دلته دومره امکانات هم نشته او بودیجه هم ډېره نشته، خو دغه عزم او دغه اراده چې موږ لرو او موږ د خپلو مشرانو که موږ حضرت امیرالمؤمنین ته ورغلي یو که رئیس ابوذرا سره هم دا موضوع شریکه کړې که په اقتصادي کمیسیون کې هغه ټول هم په دې باندې تمرکز کوي چې دغه برخه زموږ له اولویتونو ده، ځکه د دې سره زموږ صنعت او تجارت او زموږ زراعت او زموږ شفاخانې او بلکې په مجموع کې بیا د هر کور دغه ضرورت اړتیا یې ده. نو په دې کې هغه هم مصمم دي. موږ بارها ویلي دي چې کله هم دا موضوع موږ له هغو سره شریکه کړې ده، په هغه شته امکاناتو کې هغو موږ ته نه دي ویلي. نو او داسې اوس موږ چې وینو ورځ په ورځ باندې خارجي سرمایه ګزاران راځي او هغه په ډېرو غټو بندو کې له موږ سره یې وعدې کړي دي چې له دې نه تقریبا بیا موږ کولی شو چې له دغو بندو چې هغه یو پایداره انرژي هم ده او دایمي هم ده په دغه باندې تمرکز وشي او بندونه جوړ شي او دا نور منابع ورسره په کار واوړي انشاءالله. منصور صاحب فکر نه کوم دا لومړیتوب ده، ځکه څو ورځې وړاندې موږ ریپورټونه د دې خپاره کړل چې پانګوالو شکایت کړی غواړي په افغانستان کې پانګونه کړي اما برق نشته، برېښنا نشته چې د دوی فابریکې اوسنیو شرایطو کې له دې څخه هم کړېږي چې برق د څو ساعتونو لپاره ورکول کېږي، منظم پلان د برېښنا ورته نشته چې دوی د هغې پر اساس باندې خپل تولیدات وکړي. دوی خبر دا وایي چې د مونږ تولیدات یې اغېزمن کړي دغه کار. دې کې شک نشته. اوس موږ چې څومره معلومات لرو او بعضې سرمایه ګزاران سره چې موږ غږېدلي چې هغه غواړي چې دلته په افغانستان کې فابریکې جوړ کړي غټې، هغه هم دغه شی هم مد نظر ورسره نیولی ده چې زه دا فابریکه درته جوړوم، د دغه فابریکې د فعالولو دپاره زه باید له هغه داسې امکاناتو نه کار واخلم چې زه اول برق ورته پیدا کړم. نو اوس هر سرمایه ګزار راځي هغه په دې غم کې ده او دغه د ځان لپاره یو چاره کړې ده چې هغه فابریکه جوړوي یا جنریټر یا د سکرونه یا د بل نه هغه په دا قرارداد کې ورسره لیکي چې زه به دې ته برق ورکوم. نو دا ښه پیشرفت او دومره بوج بیا په حکومت نه راځي. کله چې یو څوک له تیلو څخه استفاده وکړي، جنراتور څخه استفاده وکړي، هغه مصرف پورته کوي او هغه به بیرته بیا په خلکو باندې وضع کېږي. دا د تیلو اکثره نه وي، اکثره مثلا د سکرو وي، د ډبرو د سکرو نه وي، یا مثلا نوې ټکنالوژي راغلي دي، سولري سیستم ده. درست. د سولري کوم د خلکو پوښتنه ده چې څومره ممکنه ده چې افغانستان د لمریزه برېښنا ولري؟ آیا د افغانستان چاپېریال دې ته برابر دی؟ نو دې کې خو شک نشته او ښه برابر ده او دې کې چې مطالعات شوي دي، بعضې ولایتو کې به کیدی شي یو څه ستونزه به وي خو هغه ډېره کمه. اما چې موږ څومره معلوماتونه کړي دي، هر ځای کې هر ولایت کې داسې مواقع شته چې د هغه ولایت ډېرې ستونزې که دغه سولري سیستم موږ ورته فعال کړو حل کېدلی شي. بس دا دی چې لمریزه برېښنا شپه او ورځ یعنې 4 ساعتو لپاره برق نشي تولیدولی، ځکه د شپې لخوا څخه برق نشي تولیدولی. څه کوئ؟ او اړتیا د خلکو د شپې لخوا برق ته ډېره په عام ژوند کې د خلکو اوس دا سیستمونه راغلي دي، هغه بیټرۍ سیستم ورسره جوړوي. مثلا د ورځې له هغو نه استفاده کوي، بیا هغه بیټرۍ چارج کوي، هغه بیا ټوله شپه کار کوي. دا سیستمونه ورسره راغلي دي. څنګه په دې بخش کې پیشرفت شوی ده، همدغسې د شپې د مشکلاتو د حل کولو لپاره هم یو سنجولې ده موضوع. یعنې 10 میګاواټه تولید له لمریزه برېښنا څخه د افغانستان ستونزه ته ډېره حل کولی شي؟ نو ټوله خو نشي حل کولی. نو البته چې هغه په ټپه ولاړ حالات یې له هغه نه خو رایستلی شي زموږ هېوادوال. مننه. لنډه دمه. بیا هم ښه راغلاست. انصر صاحب، اوس د اوبو بحث ته راګرځو، هغه څه چې ډېری بحث ورباندې کېږي. ولې د افغانستان اوبه نه مهار کېږي؟ دې کې شک نشته چې افغانستان چې دا د اوبو له نګاه نه هم یو غني هېواد،
او دا چې موږ په دې هکله باندې موږ د خپلې اوبو نه دي مهار کړي او مدیریت شوي نه دي. هم ستونزې همدغه دي چې په افغانستان کې د شی قوي مرکزي حکومتونه نه دي راغلي. که راغلي هغه هم په بعضو علاقو باندې به د هغو سلطه مکمله په افغانستان باندې نه وه. دا چې اوس په افغانستان کې اسلامي امارت الحمدلله سرتاسري حاکمیت لري. اوس زموږ د اوبو انرژي وزارت چې دغه هم زموږ یو حیاتي برخه ده د دې وزارت اوبو، موږ په دې هکله باندې هم پلان لرو او هم عملا موږ ډیر ګامونه اخیستي دي. اما د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د اوبو د مدیریت نشتون په تړاو باندې نیوکه هم څو ورځې وړاندې وکړه. دې کې شک نشته چې موږ کامل په دې باندې هغه نه لرو، سلطه نه لرو چې موږ مکمل د اوبو مدیریت کو. او موږ هم دا ویلي دي چې مدیریت شوي خو دي، اما کامله معنا باندې دا نه دي مدیریت شوي. هغه دا ده چې دا ډیر امکانات غواړي. په ظاهره که موږ ورته وګورو، مثلا زموږ اوبه روانې دي، هم پاکستان ته ځي، هم ایران ته ځي، هم ترکمنستان ته روانې دي، او هم د آمو سیند کې درېغه اوبه زموږ روانې دي. او مفت همسایگان ترې استفاده کوي. نو طبیعي ده چې هغه به مفت ترې کوي. تر څه وخته به د افغانستان له اوبو څخه همسایگان مفت استفاده کوي؟ نو په دې هکله باندې موږ د افغانستان اسلامي امارت مصمم ده چې موږ په دغو چې زموږ د اوبو بهر ته روانې دي، که هغه په بادغیس کې روانې دي، که هغه په کونړ کې روانې دي، که هغه په بدخشان او تخار کې روانې دي، او که هغه په هلمند او فراه کې روانې دي. اوس هلته عملا موږ تاسو ګورئ د بند کمال خان بند چې هغه یوه مهمه پروژه ده د اوبو د مدیریت، هم د سیلابو او هم د هلمند سیند. خو چونکې اوس هلته وچکالي ده او د هلمند سیند اوبو نشي رسېدلی تر هغه ځای پورې، نو یو څه کارونه جمهوریت کې شوي وو، نیمګړي موږ ته پاته وو. موږ دې ته اراده وکړه او هغه هم اوس تکمیل کړي دي. بند کمال خان مکمل اوس تکمیل شوی ده. نور نه اسلامي امارت هغه ته بودیجه ورکوي. اوس فقط د اداري کارونه پاته دي، نو موږ یې په دا څو ورځو کې باید تسلیم کړو. په هغه باندې ډېر کار وشو. همدغسې په فراه کې د بخش آباد بند هغه انحرافي تونلونه وو، په تیر رژیم کې کار پې شوی و خو ډېر کم نیمګړی وو. اوس دا موږ هغه تونلونه سوریس وو، په هغو باندې کار وشو، هغه هم انشاءالله تکمیل نتیجې ته ورسېدلو چې بیا به ورته بند ولیږي. دا هم د مهار کولو د اوبو دپاره همداراز د کونړ سیند یا د کونړ د سیند اوبو مهار کېدل هغه خبره ده چې ډېری افغانان پر دې باندې ټینګار کوي. د کونړ سیند سره څه کوئ؟ موږ لکه څرنګه چې د نورو سیندو دپاره همدغسې اراده لرو، دغسې د کونړ سیند دپاره موږ اراده لرو. څه وخت هغه بار جوړیږي؟ پرون اقتصادي کمیسیون هم موږ دغه موضوع پیشنهاد کړی وو، ریاست الوزرا محترم مقام ته هم کړی وو، یو احکام را کړي وو په اقتصادي کمیسیون باندې چې دا موضوع تاسې وڅېړئ. موږ له انکشاف ملي سره دې نتیجې ته رسېدلي یو چې هغه دلته همدغه د ګمبیري په دښت باندې چې د کونړ له سیند نه همدغه کانال راځي چې له هغه سره تقریبا 45 میګاواټه برق تولیدیږي او 43,000 هکتاره ځمکه خړوبیږي. او د دغه پرونه هم بحث و چې موږ له دې منظوري واخلو او عملا ورې ولاړ شو. همداراز دوه کمپنۍ راغلي دي، خارجي کمپنۍ راغلي دي چې د شال او د سالي په منطقو کې بندونه جوړیږي او هغه بندونه تقریبا تر 1000 میګاواټه پورې به برق تولیدوي او دا بندونه د برق د تولید دپاره دي. خو کله کله دغه د کونړ د سیند دا موضوع بعضې خلک داسې سره واخلي، سره کشي کوي او سیاسي ترې جوړه کوي او بیا دا وایي چې دا زموږ اوبه روانې دي او هلته له موږ سره ظلمونه کېږي، موږ ولې اوبه ورکوو. نو موږ باید عادلانه اقدام په دې کې وکړو. یو دا ده چې دا زموږ خپله حق ده، زموږ اوبه دي، موږ ترې استفاده کوو، چا سره دې دا سوال نه وي. یعنې د پاکستان سره ستونزه پرې نه لرئ؟ خبره ده کوم
که چېرته یو څوک وایي چې دې ته ستونزه پې کېږي هغه دې له موږ سره کښېني، موږ قناعت ورکولی سو، هر چا ته ورکولی سو چې زه دغه بند جوړوم، زه برق ترې تولیدولی سم، ما خو کانالونه نه دي ترې ایستلي چې زه یې مثلا په مځکو باندې ورسر کړم او تا ته اوبه در کمې شي. بعضې خلک به یي په دې کې شک نسته، دغه مسایلو ته به لمن هم وهي او یغې خواته به هم دغسې خلک یي چې هغه به وایي چې دا خو زموږ اوبه بندې شوې او موږ بندونه جوړ کړي دي. خو موږ اطمینان ورکوو خپلو هیوادوالو ته هم بل چا ته هم اطمینان ورکوو چې له دې سره نه د افغانانو په هغه باندې د هغوی کې به یو انقلاب راشي او حتی لا موږ کولی سو که چېرته هغلته دغه د ښار او وصالي بندونه جوړ شي، موږ کولی سو چې په ډیورنډ کرښې هغې خواته خلکو باندې برق خرڅ کړو، هغه به هم تقریبا ترې استفاده وکړي. یعنی تصمیم دا دی چې د ډیورنډ فرضي کرښې اخوا خلکو باندې هم افغانستان برېښنا خرڅوي؟ چې که وغواړي یعنې ضرورت ورته ولري موږ بیا کولی سو چې ورته ورکړو. او نو دغه مسایل چې دي مثلا هلته زموږ د بالامرغاب اوبه روانې دي، ترکمنستان ترې استفاده کوي. موږ ولاړو هلته بادغیس ولایت ته و، هغه ځای یې وکوت. زموږ پلان دا ده چې هلته هم موږ بند جوړ کړو. په تخار ولایت کې موږ ته منظور شوی د آینده کې یو بند چې هغه د کوکچی سوپلا په علاقه جوړیږي او دغه اوبه به زموږ روانې وي امو سیند ته به تلې. اوس هغه بند منظور شوی ده، په آینده کال کې انشاءالله موږ په هغه باندې کار کوو. څه له دې سره 1,73,000 هکتاره ځمکه خړوبېږي. له دې سره چې افغانستان نن ورځ وچکالي تجربه کوي، اوبه یې ګاونډیان استفاده کوي. او دې کې شک نسته روانې دي اوس. نو موږ تدریجي روان یو، الحمدلله موږ په دې کې ډېر مصمم یو او موږ په دې خوشحاله هم یو چې امکانات مو ورته برابر کړي دي. نو موږ به دغه کوشش کوو. په هرات ولایت کې د پاشتان بند ده چې هغه هم اوبه روانې وي، نو د هغه تقریبا اوس 15-80% کار تکمیل شوی دی. موږ ورته بودیجه پیدا کړه او هغه اوبه مهار شوې اوس. نو انرژي هم تولیدوي؟ هغه ډېره محدوده کمه انرژي تولیدوي، هغه صرف زراعتي ځمکو دپاره ده، د هرات دی. نو په هر ځای کې چې موږ وغواړو موږ به همدا کار کوو. مثلا منصور صاحب یو بل بحث دا دی چې ویل کېږي تر راتلو څو کلونو پورې به پلازمینه کابل اوبه د څښلو پکې نه وي، خلک به له ډېری ستونزو سره مخامخ وي. د اوبو انرژۍ وزارت حتی د ولایتونو پرې د پلازمینې کابل لپاره څه کوي؟ دا موضوع هم یوه مشکله موضوع ده، دې کې شک نسته. د کابل نفوس ورځ په ورځ اضافه کېږي، له اطرافو هم خلک راځي، مهاجرین هم له ولایتونو څخه راځي، مرکز ته راځي، مراجعه دلته ډېره ده. دغه ستونزه موږ له خپلو مشرانو سره شریکه کړې ده. په هغه کې بیا د مولوي صاحب عبدالسلام حنفي په مشرۍ چې اداري مرستیال ده، بورډ د اوبو جوړ سو، دغه موضوعاتو باندې بحث وسو. بیا موږ طرحه جوړه کړه چې د کابل خلک مخکې له دې چې له دې ستونزې سره مخامخ کېږي موږ باید د دې چاره سازي وکړو. هغه چاره سازي دا ده چې یو له پنجشیر نه باید یو نل را انتقال شي. پخوا هغه چې 4 متره مکعب اوبو سنجول شوی و، بیا چونکې وچکالي ده فعلي شرایطو دپاره موږ هغه 2 ته راوست. 2 متره مکعب اوبه موږ باید له هغه ځای را انتقال کړو. منصور صاحب د جمهوریت له وخت څخه د پنجشیر د اوبو د راتلو قصه کابل ته جریان لري، اما کلونه تېر شول کابلیان تر اوسه دې شاهد نه دي. نو دا اوس هلته به خبره سوې وه، اما اسلامي امارت چې راغی موږ دغه ابتکار وکړو چې دغه سروې او ډیزاین موږ تکمیل کړي دي. عملي کار څه وخت پیلوئ؟ عملي کار د فرض خبره کوم. نو بیا دا موضوع چې موږ هلته په بورډ کې مطرح کړه او بیا هم موږ دا پیشنهاد کړه د مشرتابه محترم مقام ته دغه ستونزه ډېره مشکل ایجادولی شي. موږ لیږلې ده، کندهار ته مو لیږله، خپل نظر هم ورسره لیږلی. له دې سره چې اسلامي امارت ته موږ دغه پیشنهاد کړی ده، زموږ میسته انشاءالله هغه به منظورېږي را به شي. بودیجه له کوم ځای کوئ؟ نو لکه څنګه چې دا نورو پروژو ته بودیجه پیدا کېږي، انکشافي بودیجه به دغومره له نورو هغه څخه موږ لږ څه سپما وکړو. همداراز که چېرته خارجي سرمایه ګزار راغلی ده یا تجاران راغلي دي، موږ دا موضوع ورسره شریکه کړې ده چې ګورې دغه ډېره یوه
پیچیده ستونزه د دې ته باید ټول توجه وکړو، حتی ملل متحد له هغو ارګانو سره چې هغه په دې اوبو بخش کې کار کوي موږ ورسره شریکه کړې ده. نو یو دا ده، یوه طرح. بل دا ده چې په شکردره ولسوالۍ کې د شاه و عروس بند چې جوړ سو، د هغه یو هم د دغه کابل ښاریانو دپاره تقریبا د 100,000 کورو د څښلو د اوبو یوه برنامه ده چې موږ دغه د ابیاري شرکت سره موضوع شریکه کړه چې اوبو انرژي وزارت هلته اوس اوبه ذخیره کړي دي، تاسو راسئ پایپونه تیر کړئ او د دې ستونزه باید تاسو حل کړئ. بله خبره، بل برنامه همدا وه چې موږ په شاتوت بند چې په جنوب کې تقریبا د کابل قرار لري، دا سروي مو وکړه، مطالعات وسو، ډیزاین هم جوړ سوی ده. د دې دپاره بیا موږ اسلامي امارت ته دغه پروژه وړاندې کړه، هغه موږ ته منظوره سوې ده. انشاءالله په عملي کار د هندوستان په مالي ملاتړ نه جوړېده؟ نو هغه وختو کې هندوستان ټټر وهلی و، خو بیا چونکې تحول راغی پروژه یې همدغسې پاته سوه. آیا تاسو هندوستان سره خبرې نه دي کړي؟ ځکه هندي پلاوی راغلی و کابل ته چې دلته راغلی و، هغو ته موږ وویل د وزارت خارجي له طریق هم دا موضوع ورسره یاداوري کړه چې دغه پروژه کې خو تاسې هلته عملي کار شروع کړی و، یو څه تاسو اوس ولې نه راځئ؟ اوس خو الحمدلله امنیت هم تامین ده. نو هغو هم همداسې ویلي دي چې انشاءالله موږ هم آمادګي ښیو، اما چونکې دغه مسله ډېره حیاتي ده د کابل چې هغه به که آمادګي وښودله ډېره ښه ده، خو اسلامي امارت سبقت وکړ، د دې بند دپاره یې بودیجه منظوره کړه، په هغه به انشاءالله عملي موږ کار شروع کړو. دغه هغه د کابل د ښاریانو د اوبو له جهت کومې ستونزې دي، اسلامي امارت ورته دغه 3 برنامې په نظر کې نیولې دي. امید شته انشاءالله چې په دغه سره به څه ستونزې حل شي. مننه. د ګډونوالو پوښتنې به اوس واخلو، بېرته راګرځم. که په تالار کې مېلمانه پوښتنه لري مهرباني وکړئ د آخر لخوا په مننه. مایک لږ نږدې ونیسئ، مهرباني وکړئ. لنډه پوښتنه مطرح کړئ. د په کونړ کې د مناګي بند تقریبا کم د 10 میګاواټ څخه کم زیات چې برق تولیدوي، تقریبا 3 کاله کېږي چې هېڅ سرنوشت نه دی معلوم. کله دا بند بیرته فعالېږي، ولې چې په جمهوریت کې فعال شوی و او تر امارت تر یو کلنۍ دورې پورې هم تقریبا فعاله و، خلکو ته استفاده کوله، اوس بې برخلیکه بند دی. هېڅ دلیل تر اوسه پورې خلکو ته فکر کوم نه دی معلوم، او دا چې کله جوړېږي د دې په اړه راته لږ اطمینان راکوي. مخکې جوړ سوی و، پاتې دي کارونه یې څنګه ورتلي تشریح جوړ بند و، فعاله و، خلکو ته استفاده کوله، اوس بند دی، برق استفاده ترې نه کېږي. درست. وزیر صاحب درته جواب درکړي، مهرباني وکړئ، تاسو مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټول د وخت بخیر. جناب وزیر صاحب سلام وړاندې کوم. زما پوښتنه دا ده چې اوس چې ایران ته کومې اوبه ورکول کیږي، آیا دا د همغې معاهدې پر اساس باندې دي او که د اسلامي امارت د تعامل پر اساس باندې؟ مننه. بل سوال د دوم قطار کې د مایک ورکړئ چې وپوښتي. سلامونه، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. بصیر احمد توتاخیل یم، یو تن زده کړیال. آیا د اوبو او انرژي وزارت د کرنې د تلپاتې پرمختګ په اړه څه پلانونه لري؟ درست. مننه. د 3 پوښتنې جواب بیا به نورې پوښتنه واخلو. لومړۍ پوښتنه د کونړ د مهرباني وکړئ. هلته زه چې څومره معلومات لرم، هلته کوم یو دوربین غالبا خراب سوی د هغې فابریکې، او تاسو ته بهتره معلومه ده کله چې موږ یوه پروژه تکمیل کړو د اوبو انرژي وزارت، هغه بخش چې موږ بیا سپارو برېښنا عمومي ریاست. نو په دې هکله باندې دا مسؤلیت به هغو ته ډېر راجع کېږي چې د هغو د حفظ او مراقبت او د ترمیم کار هغه باید مخته یوسي. نو که دغه ستونزه بیا تاسو په داسې فرصت وخت کې له هغو سره شریک کړئ ډېره ښه به وي، او موږ به یې انشاءالله ورته یادوري وکړو چې دا ستونزه ولې. بله پوښتنه منصور صاحب، ایران ته د اوبو د مسله او آیا د حقابې پر بنسټ ورکوي که نه اوس مهال د اسلامي امارت سره د یو معاملې پر اساس ورکول کېږي؟ د افغانستان اسلامي امارت هیڅ کله له چا سره نه د اوبو په سر، نه د سیاست په سر، نه د هغه په سر باندې معاملې نه کوي. اوس حالات داسې دي چې
موږ خپله د هلمند د خلکو بیا د نیمروز د خلکو هغه حقابه نه تامین کړي ځکه چې اوبه نشته وچکالي ډېره زیاته ده. بیا موږ څنګه کولی شو چې د ایران حقابه موږ تامین کړو. البته په ابتدا کې چې موږ اسلامي امارت بریالی شو زموږ رسمي ویان هم دغه اعلامیه نشر کړې ده او زموږ اوبو انرژي وزارت هم وزارت خارجه هم که موږ تعامل کوو له هغه معاهدې چې په 1950 کال کې له ایران سره امضا شوې وه دغې معاهدې مطابق به موږ او تاسې مخته روان یو د اوبو په سر باندې څه خبره کېدله. اوس هم هغه خبره ده نوې څه نه دي شوي او نه ورسره جوړجاړی شوی ده په بله دې مسله کې او بس هغه د 1950 کال معاهده چې په هغه باندې سره روان یو بل ګډونوال د کرنې په برخه کې د تاسو پلانونه او د هغه د ملکیت نو موږ خو مخکې دا یو څو بندونه چې موږ ورته اشاره وکړه شاید دغه ورور به لږ استفاده کړي موږ بعضې بندونه جوړوو چې هغه بیا د برق د تولید دپاره وي بعضې بندونه زموږ صرف د ځمکو د خړوبولو دپاره وي. بند کمال خان هم تقریبا دغه بند په دغه اساس باندې جوړ شوی ده چې لاندې مځکې ترې خړوبېږي. د کوکچای سبلا د بند چې ما ذکر وکړ هلته هم برق تولیدېږي او هم تقریبا ځمکې ترې لاندې خړوبېږي. نو دغه ځمکې خړوبول دا د زراعت کې او په پیشرفت زراعت کې دا ډېر ممید دي او دا بندونه زموږ مکلفیت چې موږ جوړ کړو. دغه د ګمبېرې د دښتې چې ما ورته اشاره وکړه په دې کې هم دا د 3,000 هکتاره ځمکه خړوبېږي. نو هممهاله موږ لکه څرنګه چې انرژي ته او برق ته ژمن یو پیدا کړو همدغسې باید دغه شاړې ځمکې موږ خړوبې کړو او زراعت زموږ وده وکړي. لنډه دمه بیا هم ښه راغلاست. بله پوښتنه به واخلو د دویم قطر کې. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت شما جناب وزیر صاحب و دوستای مهربان. گرچه ما کوچکتر از آنم که سوال داشته باشم. مهربانی کنید. ما یک سه سوال کوتاه دارم از جناب وزیر صاحب. بسیار تشکر. اول سوال ما است فکر نمی کنیم سالانه 300 میلیون افغانی که به کشورهای 300 میلیون دلار چون افغانی هم 300 میلیون دلاری که به کشورهای همسایه داده میشه این جفا به حق افغانستان و حکومت افغانستان می باشه. سوال بعدی ایران کشوری که مهاجرین و باشنده های کشور ما در اوج مهاجر هستند و زندگی میکنن حتی ظلم های زیاد شده و ایرانی که به شکل گزاف همیشه وقت تیل خوده و برق خوده به سر ما فروخته از آب رایگان ما استفاده میکنه. یک و موضوع بعدی در بعضی مسائل وجود داره پروژه های در افغانستان از طرف خود حکومت به دلیل نبودی پیسه زیاد پروژه ها تطبیق نشده و در بعضی موارد هم گفته شده که امارت اسلامی ضرورتی به جهان نداره. پس این 9000 کیلووات برقی که افغانستان کمبود داره از کدام پروژه و از کدام را تامین خواهد شد؟ تشکر. عاد آخر کسته با مایک ورکړئ چې وپوښتي آخر کې څه ناسته د لوی څښتن په سپېڅلي نامه سلامونه او نیکې هیلې بهیر صاحب تاسو ته ښاغلي وزیر صاحب ته او ټولو ګډونوالو ته. زما پوښتنه دا ده چې د کاغذ او پاڼې په مخ پلان جوړول ډېر اسانه دي ولې په عمل کې موږ کدرونو متخصصو کسانو ته ضرورت لرو ترڅنګ کافي امکاناتو ته او کافي وخت ته ضرورت لرو او تر کومه چې زه معلومات لرم د ښاغلي وزارت کې ریاستونه نظر ډېر دي یعنی مفید نه دي واقع شوي ولې ریاستونه ډېر شتون لري. آیا په شته امکاناتو پر د کسانو کولی شو چې دا پلان خپل ترلاسه کړو؟ مننه. دلته د ورور ته د دریم لاین کې څه ناشته مایک ورکړئ چې وپوښتي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې ټولو ته. محمد مصطفی احمد زی یم د چاپیریال ساتنې کارپوز. زما سوال وزیر صاحب نه دا و چې د کابل ښار ته که موږ او تاسو وګورو څه باندې 1 میلیون کورنۍ شتون لري او میشت دي او د دوی اوبو چې باید څښاک اوبو دوی ته برابر شي. یو خو پلان دا ده چې د پنجشیر نه اوبه انتقال شي. نو پنجشیر دریاب چې دا د یخچالونو د طبیعي یخچالونو د ویلې کېدو نه اوبه منځته راځي او بل دا چې ځینې وخت سیلابونه راځي. نو که موږ او تاسو دا پروژه په نظر کې ونیسو او بل پلان آیا شتون لري که نه لري؟ مننه. منصور صاحب دې پوښتنې ته به جواب ورکړو. لومړی خو د ورور پوښتنه وه چې سالانه 300,000 دلار به مردم به کشورهای دیگر شما میتین این در حق مردم افغانستان جفاست یعنی 300 میلیون دلار.
نو اوس دا کار سوی ده وروره منئ چې جفا سوې نو د هغه وخت اوس څوک شته نه چې سړی پوښتنه ترې وکړي چې تاسې ولې دې ته ترجیح ورکړې ده نه سړی داسې قضاوت کولی شي چې مثلا دا جفا ده ځکه هلته به هم ضرورت د خلکو همدغسې وو چې دوی نه سوی تللی ولایتو ته نه سوی تللی دوی له منابعو نه استفاده نه سوی کولی چې دوی دې هلته کار کړی وی په ولایتو کې یا له منابعو نه یې کار اخیستی نو مجبوري به یې وه همدا کار یې کړی ده خو ښه نه دي سوي زموږ په نظر هم دا ده چې دوی باید په خپلو منابعو باندې تمرکز کړی وی او دغه 300 میلیونه ډالر چې رښتیا ورکول کېږي خارج ته او دا ډېر په افغانانو باندې بوج ده او بیا داسې خوار هېواد و چې دې نه بیا اوس هغه استفاده کوي او کله کله خو بیا لا داسې هم راشي نادره دا ده چې موږ یو وارې ازبکستان ته لاړو تمدید قرارداد مو وکړو په هغه ژبې باندې غالبا چې ډېر پرچاوي وي ازبکستان برکته نو ما هلته قرارداد امضا کړ هلته هم دا ټولو مشکلاتو باندې بحث وکړو هغو ته مو ورته وویل چې تاسې دا برق ولې کته کړ ویل دا خو داسې تخنیکي ستونزه راغله او موږ دا له ګاز نه تولیدوو او هغه ګاز هغه څه و یخ څه و داسې څه هغوی ویل بیا مو ورته ویل چې ښه راځه دغه ستونزه به هم په دې قرارداد کې جای په جای کړو چې که داسې یو مشکل تاسې ورسره مخامخ سئ نو بیا تاسې یو 0% کولی سئ چې مثلا کم یې کوي برق نه دا چې یو دم تاسې برق کته کوي د افغانانو خبره هم همدا ده منصور صاحب چې افغانستان هغه هیواد د ځمکې پر مخ چې د برېښنا ساکت له نورو هیوادونو سره کله چې زړه برېښنا ورکوي او کله چې زړه نه وي په در باندې قطع کوي نو دا خبره ما کوله چې دوی بیا بله هفته د دوی دلته ډېر غټ وفد راغی نو دوی غوښتل چې له افغانستان سره نور قراردادونه وکړي ما ورته ویل چې هغه په سطح د معاون د رئیس جمهور مال یو هفته کېږي نه چې موږ له تاسې سره قرارداد تمدید کړو تاسې بیا برق هم قطع کړه او دا ستونزې هم کې ویل نو بیا د نورو قراردادو څه ضرورت ده چې مخ سره ځو نو دا به بیا پېښېږي که چېرته سړی په بل هېواد باندې متکي شي او خپل پړی هغو ته په لاس کې ورکړي دا شیان بیا ورسره راځي کله به یو سیاسي مشکل راځي له یو هېواد سره یو بانه به درته جوړوي چې تخنیکي ستونزه ده هغه ځای ته بیا ته هم لاسرسی نه شي پیدا کولی. بله پوښتنه دا وه چې د ایران افغان کډوال هلته ځوروي تر اعدام مسئلې پورې رسوي اما دوی تیل افغانستان په بیه ورکوي اما د برېښنا او اوبو څخه د ګټې اخیستنې اجازه نه ورکوي د افغانستان اوبه بیرته دوی ته مفت ورځي ولې موږ اسلامي امارت چې راغلی دا او تاسو ته معلومه ده تر اوسه پورې اوبه زموږ دوی ته نه دي ورغلي مفتي که ورغلي هغه د معاهدې مطابق به ورغلي اما دا مسله چې اوس دوی هلته بیا ظلم کوي له افغانانو سره له مهاجرو سره کوي دا به نه د اسلام اصول او نه دا د مهاجرت اصول دا به نه ایجابوي چې دوی دې په هغو باندې ظلم وکړي یا دې دا ورته ووایي چې ته ما ته مثلا اوبه ولې نه راکوې نو زه بیا په تا باندې دلته ظلم کوم خو کله کله خو په دا مجلسو کې زموږ او د دوی خبره سره راځي دوی بیا دا مطالبه هم لري چې تاسې هلته 2 میلیونه اوس مهاجر دي ښه د دغو مهاجرو په سر باندې یو بوتل اوبه خو ورکوي مثلا هغه خو هم اوبو ته ضرورت لري که به نه لري دا مهاجر ټول د تاسې راغلي دي په دا مرز کې پراته دي د ښکلو اوبو یو ته یې ورکوي موږ ته یې مه راکوئ نو چې هغه محاسبه وکړي نو موږ نو بیا تقریبا خو به هر حال د دې ضرورت نشته چې هغه اوس داسې یو سوال وکړي چې مثلا که زه دلته مهاجرو ظلم کوم نو ته به خامخا اوبه راکوې تاسو اشاره وکړه هیڅ ایران ته اوس اوبه نه ورکول کېږي له اوس نشته اوبه شته نه ان تقریبا موږ دا بل ورځ د نیمروز رئیس صاحب راغلی و ما ورته ویل چې بند کمال خان څنګه کړو راځئ افتتاح کړو هغه ویل هلته دومره اوبه نشته چې موږ د مشران اوس هلته بوځو چې کورکاری وکړو چې دا بنده جوړ شوی ده دلته دومره ذخیره موږ لرو دومره اوبه هلته نشته نو چې هلته دومره اوبه نه وي د نیمروز خلک دلته راځي هغه د څښلو اوبه چونکې تاسو ته دغه وضعیت معلوم ده دغه کوم علاقه د نیمروز چې ده یا هلته د زایدانو دغه د ایران کوم مرز چې ده دلته ټولې اوبه ترشې دي درست بله پوښتنه دا وه چې متاسب پلانونه چې عملي ویلي د پلانونه خبره شوې متخصص کسانو ته اړتیا ده او تاسو ورور ته ویلې چې د تاسو په وزارت کې حتی ریاستونه شته چې ورته اړتیا نشته اما رئیسان لري دا زه نه منم زموږ دغه رئیس صاحبان دي تاسو یقین وکړئ چې دا دومره اوس موږ مصروفه کړي دي کله کله موږ چې دوی ته یو ډیزاین یا د مطالعاتو لپاره یا د سروې لپاره یو حکم ورولېږو دوی وایي چې موږ سره دومره وخت نشته چې موږ مثلا فارغ نه یو تر ماښامه پورې دا خلک ناست دي
او موږ بیا کدرونو ته متخصصینو ته او هغه فني خلکو ته په احترام قایل یو. ما په ډیرو مجلسو کې هم ویلي موږ تقریبا 90 انټې بستونه لرو. دغه 90 انټې بستونه موږ ټول تقریبا مسلکي خلکو ته ورکړي دي، یو کدرونو ته م ورکړي دي. په دې کې نه موږ مجاهدینو ته ورکړي دي او نه هغه رئیس صاحبانو ته ورکړي دي چې هغه مثلا وایي چې دا خو موري صاحبان دي یا څوک دي. نو زموږ چې د وزارت کې څومره عمله ده هغه دومره مصروفه وي، ظرفیت هم لري الحمدلله. او ظرفیت یې زه تاسو ته یو شی وضاحت وکړم. اوس په دواړو بخشو کې که په انرژي بخش کې ده او که د اوبو بخش کې ده، زه چې راغلم ما ته په کنفرانس کې مو ویلې، ما پوښتنه وکړه دلته انجینر صاحبان مې راوغوښتل، ما ورته وویل چې تاسې ډیزاین جوړ کړئ، د یو بند ډیزاین. وایي دا خو موږ نسو جوړولی. ما ولې؟ تاسو تعلیم هم نه ده کړی، سرمایه په تاسې نه ده مصرف شوې، څه چل ده؟ خو به هر حال لږ مې هم تشویق کړه او هم مې ورته وویل چې دا کار به کوئ ځکه الله تعالی درته استعداد درکړی ده، تاسو یقین وکړئ. هم خپله اوس ډیزاین جوړوو، مطالعات کوو، دا د وړو وړو پروژو. دا چې موږ تشویق هم کړو او د هغو له هغه استعداد نه کار واخیست. نو زموږ څومره چې هلته خلک دي هغه ډېر مصروف دي او هغه دې ته خلاص نه دي چې ولایاتو ته ولاړ شي او دلته د بندو په ډیزاین او په هغه باندې مصروف دي. نو لنډ د پنجشیر د مسئلې اشارات ته له طبیعي یخچالونو څخه استفاده کیږي که هغه نه وي څه کیږي؟ لنډ که ځواب ورکړي خپرونه هم پای ته رسېدلی. د پنجشیر دا وضعیت د اوبو موږ په نظر کې نیولی ده. ما مخکې درته وویلې چې هغلته برنامه همدا وه چې 4 متره مکعب اوبه موږ باید را انتقال کړو. چې هغه 2 ته راغلې ده. هغه اوس 2 ته راغلې ده ځکه چې هلته وچکالي ده او هلته هم یوه ستونزه دا ده چې بیا د فراه د کاپیسا او د پروان ولایت ته هلته هم بیا د بزګرانو د اوبو مشکل ستونزه شته. موږ د پنجشیر خلک، د کاپیسا خلک او د پروان خلک راغله، زموږ سره یې عریضې پرتې دي. درخواست موږ اوس پیشنهادوو. د هغو غوښتنه ده چې د ګلبهار بند که جوړ شي، هم ته 40 میګاواټ هلته برق تولیدوي او هم به دغه ستونزه حل شي ورسره. هغه هم موږ پلان لرو انشاءالله. ډېره زیاته مننه کوم عبداللطیف منصور د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست چې خپرونه کې مو ګډون راسره وکړ. له تاسو قدرمنو ګډونوالو هم ډېره زیاته مننه کوم چې موږ سره په خپرونو کې ګډون وکړ. له تاسو قدرمنو لیدونکو ډېره زیاته مننه کوم چې د خپرونه تر پایه پورې زموږ لیدونکي وئ. تر بیا ښه وخت.